دوستان بسم الله الرحمن الرحیم نن مز درس ده کانو د سب سافټویر انټروډکشن د څنګه څنګه مخکې انسټالیشن پروسه باندې کړو نو سره زم د سوالم زرنا واچوم ته سب سافټویر منډ انټروډکشن باندې ما یو پی ډی ایف هم اډه کړی دی لپاره ستاسو حضور ته وایم انټروډکشن آف سب 2000 ولې ورته 2000 ویل کیږي ځکه دغه سافټویر چې ده کنه د 2000 څخه وروسته ریلیز شو یعنې عام شو 2000 څخه مخکې یعنې 2000 کال څخه مخکې چې و دغه سافټویر د ډېرو خلکو لاسرسی ورته نه درلودو خاصو خلکو سره دغه سافټویر و دغه څخه وروسته دا سافټویر عام شو 2000 څخه نو په مختلف پاشو کې ورڅخه انجینیر صاحبانو ګټه او استفاده کړې ده لومړی ساب 2000 دا خو مو ویلې ستا پوس 2000 ولې ورته ویل کېږي دا خپله د سیستا د کورنۍ یو سافټویر ده او سیول انجینیرینګ سافټ دا څه ده کنه د سیول انجینیرینګ پورې مربوط یعنې د سیول انجینیرۍ یو مهم سافټویر ده 3 ډیزاین اینډ انالایز دغه سافټویر څه کنه موږ ته دا امکانات راکوي چې وکولی شو ډیزاین هم وکړو او انالایز هم وکړو یعنې تحلیل او ډیزاین دواړه موږ ته راکوي نو زموږ مهم موضوع څه ده انالایز ده انالایز یا تحلیل ده څلورم څه کنه 2D اینډ 3D آپشن دا سافټویر موږ ته د 2D او 3D آپشن ځانګړنې هم یعنې موږ ته امکانات هم راکوي چې موږ وکولی شو 2D او 3D د یو پروژې یو شکل وګورو فیچرز بخش څه ده کنه موږ ته لومړی هغه څه راکوي هغه ټمپلیټس نه ټمپلیټس نه مربوط هدف دا دی چې موږ ته تیار آماده شکلونه په خپل ځان کې لري لکه که چیرې موږ غواړو چې یو بیم رسم کړو نو موږ ته تیار دا بیم لري په خپل ځان کې موږ کولی شو تنه د وایو په اضافه کولو یا د سپورټ ورکولو سره موږ خپل بیم لاسته راوړو د بیم ندی نه چې موږ راسو هلته یې په بلانک کې رسم کړو ګریډ سیستم لري یعنې د ایکس وای زیډ خطونه یعنې آباد لري د ریبوتي سیستم کې دوه بودي کولی شئ چې بیا په کې وګورئ ګریډ سیستم ډېرې اسانتیاوې موږ ته لاسته راوړې چې بیا به یې وروسته ووایو په بله ویډیو کې 3 ویو 3D اینډ 2D نو دا موږ ته 3D او 2D نما هم د یو پروژې لاسته راکوي یا ساختمان لاسته راکوي د یو شکل لاسته راکوي نو موږ ډېر په اسانۍ سره کولی شو 3D وي او 2D وي په دې سافټویر کې وګورو جاینټس کې کمپونېنټس دي او پرنسس دا به بیا وروسته ولولو لوډینګ څخه مقصد دا ده چې دا سافټویر زده کړه په خپل ځان کې لوډ اضافه کوي په هغه باندې محاسبه کوي په خپل ځان کې نو که دا خپل اتوماتیک لوډ هم اضافه کوي محاسبه کوي یعنې ډیډ لوډ لایف لوډ او اس ټی ایل سوپر ډیډ لوډ محاسبه کوي په خپل اتوماتیک او دې کې څنګه وین لوډ بمي موبین لوډ بمي سره واخلو موږ دوه مال کې سلرو یوزر لوډ چې موږ خپل غواړو په اضافه کوي ډیستریبیوشن ده او یا پوینټډ لوډ ده نو موږ کولی شو سیور اضافه کړو دا امکانات موږ ته راکوي انالایزس تحلیل دا موږ ته ستاتیکي تحلیل هم کوي ډاینامیکي تحلیل هم کوي بکلینک او ATC دا موږ ته کوي ستاتیکي تحلیل موږ د دغه کورس مربوط ده او ډاینامیکي هم لکس ده زیات نو په لویه سمیه باندې په ماستری بخش کې دا ویل کېږي بکلینک هم همچنان کمبینیشن یعنی ترکیب موږ لکه څرنګه چې په مخکې درسونو کې ویلی ده چې موږ ډیډ لوډ لایف لوډ دا ټول سره ترکیب کوو یو کمبو یعنې کمبینیشن لاسته ترې راوړو موږ ته د سب سافټویر دا هغه راکوي چې تر څو موږ وکولی شو چې کمبینیشن باندې دې مجموعی لاسته راوړو انولف هم ده انولف زموږ د دې کورس موضوع نه ده انشاءالله هغه بیا په راتلونکي کې په های لیول باندې تاسو ولولئ ډیزاین کې موږ نو ویلی چې د دې سافټویر کې چې ډیزاین موږ ډېر نه کوو خو ډیزاین هم کوي انالایز هم کوي خو زموږ مهمه موضوع چې ده هغه انالایز آف سټرکچرز نه نو سټیل فریمز اپټمایزیشن آس وال کانکریټ فریمز ریکوایرډ اریا ATC سب 2000 از ناټ یوزولی یوزډ ان ډیزاین یعنې دا په ډیزاین کې ډېر معمولا نه استفاده کیږي موږ یې انالایز لپاره استفاده کوو موږ ډیزاین لپاره نور سافټویرونه رسو ډېر څه ډېر اسانه طریقه باندې هغه موږ ته ډیزاین کوي ساختمانونه structures outpack deformation ship یعنی په فکر کوم شان دا مونږ تلاش درکين دا سافټویر ته کوم ته د یو شکل یا د یو بیم یا د یو ساختمان deformation ship هم لاس درکين لکه اوس دا سه یو بیم ده د کانتیلور بیم ده د فکسټ ته کالری ای پی او لوټ واره چوي ده مونږ ته دا deformation شکل څه کنه دا راکړای ده نو دا کار موږ ته زده کړو د سټاپ پروګرام ډیر په اسانۍ کوي تنه په یو کلیک سره موږ کولی شو د ډیفارمیشن شکل لاسته راوړو یعنې کولی شو ډیفارمیشن شیپ هم لاسته راوړو په سټاپ پروګرام کې فورس دیاګرام یعنی شیر فورس دیاګرام بینډینګ مومنت دیاګرام
او ديفلكشن هم موږ ته لاسته راځي. دلته معنی لیکلی دا هم موږ کولی شو په دې پروګرام کې لاسته راوړو. ټیبلور آوټپټ هم موږ ته راکوي. انیمیشن انیمیشن ډېر په زړه پورې کمان دی. دې سافټویر ډېر زیات په زړه پورې کمانونه دي، خو ما یو مهم مهم راهیس په ډایرکشن کې تاسو وایم سي مخکې لدې نه سي موږ یو سافټویر لولو یا کوم یو شی ته ورننه کیږو، باید د هغه په خصوصیاتو او د هغه په ځانګړنو باندې پوه شو. نو همدې لپاره د انیمیشن کمان هم لري. دا ډېر دلچسپ او واقعا ډېر ښایسته کمان ده. نو دا که چېرې یو بیم اوسي، که چېرته دا موږ په دې لوډ وارد کړو، که سلف وایډ یا کوم موږ پوینټ د ډسټریبیوشن لوډ کې وارد کړو، د هغه له طریقه نو دې کې کوم حرکت منځته راځي، یعنی متحرک حالت دی بیم. نو هغه موږ ته دغه سافټویر راښیي. نو دا و د سب پروګرام په باره کې لږ څه کوچنی پرزنټیشن، او انشاءالله تعالی تاسو به یو څه ترې زده کړي اوسئ. نو دوستانو عزیزانو، زما د نورو ویډیوګانو لپاره زما چینل سبسکرایب کړئ، او د دغه پی ډی اف یا د سیټ اپ د لاسته راوړلو لپاره زما د ټیلیګرام چینل دی. انشاءالله تعالی تاسو سره به زه لینک یا یو آر ایل تاسو سره شیر کړم. نو یو سره کولی شئ چې زما کوم مربوط معلومات او سیټ ما د ژبو بخښئ، نو هغه تاسو واخلئ. د بلې ویډیو لپاره خو وخت ولرئ. الله پامان.